السلام علیکم. تاسو سره زه ډسکس کوم ترمامیټر څه شی دی. دا یو ډیوایس دی، په دې باندې موږ د یو څیز یخوالی او ګرموالی یعنې درجه حرارت معلوموو. دا موږ سره مختلف قسمونه دي، مرکري هم کېږي، ډیجیټل هم دي او انفراریډ هم وي، یعنې یو کنټیکټ وي یو کنټیکټ لیس وي. یو څیز سره موږ لګوو د هغې درجه حرارت پرې معلوموو. یو موږ د لرې نه نیسو، لکه بعضې سینسري اوس راغلي دي، ترموګن او انفراریډ یا فور هیډ ترمامیټر چې کوم دي، هغه موږ د لرې نه د درجه حرارت د انسان معلوموي. او یا اټماسفیرک ترمامیټر شو، هغه د ماحول درجه حرارت معلوموي. بس نن سبا په روټین کې چې موږ سره کوم ترمامیټر استعمالیږي هغه مرکري ترمامیټر دی. د مرکري ترمامیټر دا یو ډایګرام ما جوړ کړی دی، تاسو سره زه د دې پارټس معلوموم او د دې یوزز تاسو ته ښیم چې د دې یوزز څنګه کېږي. نو دا یو مرکري ترمامیټر دی. د دې لاندې په دې بیس کې چې کوم دی مرکري پرته وي، دې ته وایي مرکري بلب. او دلته کې دا کیپیلري ټیوب دی موږ سره، په دې کې دا پاره مزل کوي او دې باندې د سایډونو ته دا چې کوم نښې مارکینګ شوي دي، نو دا موږ سره په دې باندې دوه سکیلز دي. یو ته موږ فارنهایټ سکیل وایو او بل ته موږ سینټیګریډ یا سیلسیس سکیل وایو. دا دوه دغه دي موږ سره سکیلز دي پې. او دې کې کوم ځای نه چې دا کیپیلري ټیوب شروع کېږي، دلته موږ سره یو سټرکچر دی، یو خم شان دی، دې ته موږ کنسټرکشن دی. نو دا موږ استعمالو څنګه، یا خو دا موږ اورلی استعمالو په خوله کې، یا ایګزیلري اطرح کې هم کېښودلی شي، او یا موږ سره ریکټل روټ باندې هم دا موږ استعمالولی شو. دغه دپاره 2 منټه 3 منټه د دې خپل ټایم وي، هغه موږ نوټ کړو او بیا موږ درجه حرارت په موږ چې څنګه دا کېدي، نو دا پاره په بره باندې روانه شي. بیا چې موږ راوالو د انسان نه، نو دې کې دا کنسټرکشن چې کوم دی، دا خم دې کې دا خوبي ده چې دا پاره واپس لاندې راغورځېدو ته دې بلب ته نه پرېږدي. د دې تر څو پورې چې دا موږ بیا سنډلې نه، یعنې په دې باندې چې موږ بل ریډینګ بیالو نو دا موږ وسنډو، دا پاره لاندې راشي دې بلب ته واپس. دا د دې خم خوبي ده او دا د دې اهمیت هم دا دی چې کله ته دې کې تا ته صحیح ریډینګ درکوي، یعنې دا ته راوالې او تا ځان ته نیولې وي ریډینګ والې، نو صحیح ریډینګ به تاله درکوي، دا لاندې نه راځي. دا دې خم چې کوم دی، دا کنسټرکشن چې کوم دی، دا سټرکچر چې کوم دی، نو دا دې نیولې وي، دا پاره لاندې راغورځېدو ته نه پرېږدي. نو موږ ریډینګ والو، په ریډینګ موږ سره که په فارنهایټ باندې ګورو، نارمل چې کوم دغه دی، دا ریډینګ دی، د ټمپریچر دی د انسان په فارنهایټ باندې دا موږ سره 98.6 راځي او په سیلسیس باندې موږ سره 37 راځي. که د دې نه سیوا کېږي نو بیا به تبه وي. موږ په دې باندې تبه ګورو، درجه حرارت پې معلومو. دا دې ټول سټیم ته چې کوم دی، د ټیوب چې کوم ټول سټیم دی، دا دې ته موږ سټیم وایو، دې ته سټیم وایو. دا پې سکیلز دی، دا کیپیلري ټیوبز دی، او دا مرکري بلب دی، او دا کنسټرکشن دی. دا د ترمامیټر پارټس او د دې یوزز، او په دې باندې موږ ټمپریچر څنګه ګورو. والسلام.